نن افغانستان له داسې ټیم سره لوبه لري چې د هغه ماتول مشکل څه چې ناممکنه ده، خو افغان بالرانو داسې جادو وکړه چې د هندي غوندې لوبډله یې په بیټینګ کې چې نوم لري افغان بالرانو راګیر کړه. د کرکټ نړیوال جام سیالیو په ترڅ کې نن شنبه د انګلند په ساوث هامپټن ښار کې افغانستان له هند سره لوبه کوي. پچه هند وګټله او توپوهنه کوي. دا په روانو سیالیو کې د افغانستان شپږمه لوبه ده. افغانستان خپلې لومړۍ 15 لوبې ټولې بایللې دي. په افغانستان لوبډله کې نن 2 بدلونه راغلي. د نورعلي زدران پر ځای حضرت الله عزازی بیرته لوبډله کې اخیستل شوی او د دولت زدران پر ځای افتاب عالم لوبه کوي. وروستی حال دا دی چې هند په 22 اورونو کې 98 منډې کړې دي او 2 لوبغاړي سوځېدلي دي. د لوبې په 15م اور کې مجیب زدران هندي روهیت شرما وسوځاوه. په 15م اور کې راهول هم د محمد نبي په توپ وسوځېد، خو کپټان ویرات کوهلي پر وکټه ودرېد او 48 توپونو باندې خپله 50 بشپړه کړه. د ساوث هامپټن لوبغاړي وکټه د توپوهنې لپاره مناسبه بلل شوې او ښایي همدا لامل چې هندي کپټان کوهلي د پچ تر ګټلو وروسته توپوهنې پرېکړه وکړه. افغان لوبډلمشر ګلبدین نایب هم وویل که یې پچه ګټلې وای نو ښایي لومړی توپوهنه کړې وای. وړاندې 13 سپټمبر افغانستان له کوربه انګلند سره لوبه لرله چې افغانستان ته یې په 150 منډو ماتې ورکړه. له دې وړاندې افغانستان استرالیا، سریلانکا، نیوزیلینډ او سویلي افریقا پر وړاندې ترسره شوې سیالۍ هم بایللې دي. له دې مخکې دواړو لوبډلې په 2 یو ورځنیو لوبو کې مخامخ شوې دي چې یوه یې هند ګټلې او بله له کومې پایلې پرته ختمه شوې وه. د نړیوال جام سیالیو کې البته دا د افغانستان او هند ترمنځ لومړنۍ سیالۍ ده. هند لوبډلې د نړیوال جام سیالیو کې تر اوسه 4 لوبې کړي چې 3 ګټلې او یوه لوبه د باران له کبله لغوه شوې وه. دې سره تر اوسه هند په دې سیالیو کې ماته نه ده خوړلې او افغانستان دې سیالیو کې تر اوسه کومه لوبه نه ده ګټلې. د پوینټونو په درجه بندي کې هند 4م ځای لري او افغانستان وروستی ځای کې دی.